په سلامونه او نیکو هیلو مو هرکلی کوم. قدرمنو دوستانو د خان کلیک په یو نوې ویډیو کې تاسو ټولو ته هرکلی وایم. دوستانو یو ډیره عبرتناکه قصه در سره شریکوم، ویډیو خامخا تر اخیره وګورئ. یو ښځه او خاوند چې ډیر زیات پرهیزګار وو، او ښځه یې په یو مکتب کې استاذه وه او ډیره مهذبه ښځه وه. دوی دواړو به د خپلو بچیانو او د مکتب د شاګردانو تربیه کې هر وخت هلې ځلې کولې تر څو چې خپل بچیان او شاګردان په اسلامي تربیه وروزي. یوه ورځ چې د دې ښځې خاوند د سهار مانځه لپاره تلو، نو په خپله لور باندې یې غږ وکړ چې پاسیږي او د سهار مونځ وکړي. لور یې راجګه شوه، خو چې پلار یې له کوره ووتو او جومات ته لاړو، نو لور یې بیرته ویده شوه. په دې وخت کې چې مور هم په مانځه ولاړه وه، کله چې مونځ ختم کړ، نو د خپلې لور خوا ته راغله او په لور باندې غږ وکړ چې پاسیږه او مونځ وکړه. لور یې چې کله راجګه شوه، چې مور یې له سترګو پناه شوه، نو بیرته ویده شوه. بالاخره مور یې پریکړه وکړه چې نور به یې نه راجګوي او همداسې به یې پرېږدي تر څو چې خپلې لور ته یو درس ورکړي. په همدغه ورځ 9 بجې مکتب کې د لور امتحان و. نو کله چې مور مکتب ته روانه شوه، ځکه چې مور یې په دغه مکتب کې استاذه وه، نو لور یې د توقع خلاف همداسې په خوب ویده پرېښوده. لور یې 10 بجې له خوبه بیداره شوه، نو سمدلاسه یې مکتب ته ځان تیارول شروع کړل. چې سات ته یې کله پام شو، نو د امتحان وخت ترې تیر شوی و. بالاخره یې خپلې مور ته ټیلیفون وکړ او په غصناک آواز یې ورته وویل چې ولې دې امتحان ته راویښه نه کړم، ولې نن یوازې تللی او زه دې همدلته یوازې ویده پرېښی یم، زه خو نن امتحان کې هم ناکامه شوم. مور یې په حکمت سره ځواب ورکړ او ورته وویل چې لورکۍ، د دنیا امتحان څخه د اخرت امتحان ډیر مهم دی. موږ او تاسو دنیا ته د اخرت د امتحان لپاره راغلی یو، نو باید په دنیا کې ښه تیاری وکړو تر څو چې اخرت مو نیکمرغه او روښانه شي. ما او پلار دې نن ځکه ته په خوب ویده پرېښودې تر څو چې د اخرت د امتحان لپاره هم د دنیا د امتحان په څیر چمتووالی ونیسي او ځان ورته تیار وساتې. زما ګرانې لورکۍ، ته خو نن د اخرت امتحان کې ناکامه شوې، نو ځکه مې غوښتل چې تا د دنیا امتحان ته هم رابیداره نه کړم. لور یې چې کله دا خبرې واورېدې، نو ډېره زیاته شرمنده شوه او د الله پاک په دربار کې توبه وویسته. د هغې نه وروسته یې 15 وخته مونځ شروع کو او د منځه به یې ډېر زیات خیال ساتلو. دوستانو، په دې هیله چې تاسو به د قصې په مقصد باندې پوه شوي یاستئ او تاسو به ترې څه زده کړه کړې وي، نو که خوښه شوې مو وي مهرباني وکړئ خامخا درسره لایک کړئ او زموږ چینل هم سبسکرایب کړئ چې زموږ هره ویډیو تاسو ته په اسانۍ در ورسیږي. تر بلې ویډیو درنه اجازه غواړم. د الله پامان.